Ya lo hará. Claro. راجی زمشا استاد یو چال شوی دی او بوټه د لاله نشي ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ډیره مستی کوي نو اوس پته نه چې مستی کوي که خفګان کوي. نن چې 15 تاریخ دی او دا زموږ د 15 تاریخ نننی گیم دی جی او گیم لا جاری دی.